बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन में इंशाअल्लाह ताला मंगा एडोब फोटोशॉप इंस्टॉलेशन को कोरल ड्रा मंगा इंस्टॉल करी हुआ इन पेज हम इंस्टॉल करे थे आगे बार के सर लगी शान खबरें हम करी थी एडोब हम यू जिप फाइल मारा वास्ते दे डाउनलोड को या सीडी ना 7 वर्जन बा मंगा वल को बिया गना मख की बिया चिकम लेटेस्ट वर्जन राजी هغه به انسټالیشن زده کوو بیا د هغې ټولز کې خو دومره خیر پرخ نشته څه نوي ټولز چې هغې کې راغلي هغه هم ډسکس کوم نو رایټ کلیک د ایکسټریکټ کوم به اول فایل چېرته دې ځای باندې په دې لوکیشن باندې نو یا ډیسکټاپ ته تاسو که صرف غواړئ چې ډیسکټاپ ته دې هغه شي نو دې ځای نه به دا اپلیکیشن ختم کو دا به چېرته راشي ډیسکټاپ ته اوکې کوي لږ ټایم کې به ایکسټریکټ شي ډیسکټاپ ته دا راغی اډوب فوټوشاپ ډبل کلیک کې بیا اډوب فوټوشاپ 7.0 دلته خو یو سیریل نمبر یې سیریل نمبر به اول کاپی کوي کی چې کوم څنګه موږ په کورل را کې کاپی کړی و دغه شان دا کی به کاپی کوي او هغې نه بعد به اډوب فوټوشاپ چې کوم ډاټ ای ایکس ای فایل دی سیټ اپ چې کوم دی ډبل کلیک کوي د دې هم ساده شانتي انسټالیشن دی یس اډوب فوټوشاپ 7.0 پخوانی ورژن دی خو اوس هم د دې زیات یوز دی څنګه چې کورل را کې ما تاسو ته لایټ ورژن چې به د اپریټینګ سیسټم باندې لږ ایزي کار کوي اور نیکسټ په کلیک کوي اوکې نیکسټ ایکسپټ ښه دلته خو څه ټایټل دا ورکول غواړي او دلته کنټرول وی سره به هغه ټوله کی دلته پیسټ شي نو نیکسټ کوي او یس ټیپیکل انسټالیشن یس نیکسټ انسټالیشن د اډوب فوټوشاپ 7 دومره ټایم نه اخلي د کمپیوټر په پروسیسر او پر په دې باندې هم هغه ډیپند کوي کنه څومره مطلب کمپیوټر څومره تیز څومره کویک په انسټالیشن کیږي بل اکثر کومه د سی ډي رام نه انسټالیشن کو نو هغه کې دام کې دي شي چې کپرس کا سکریچي نو هغه به ټایم ډیر اخلي نور د اډوب فوټوشاپ انسټالیشن دومره ټایم نه اخلي دا قسمه ګرافیکس که تاسو جوړول غواړئ لکه دا چې څنګه موږ ته په دې سیټ اپ ویزټ کې ښکاریږي نو دا په اډوب فوټوشاپ کې تاسو ایزیلی جوړولی شئ دا هم یو اډوب افیکټ ښکاریږي لږ انتظار به کول غواړي هغې نه بعد 54% اپروکسیمیټلی دا انسټال شو انسټالیشن نه بعد انشاءالله په دې کې به یو لږ د دې هغه سټرکچر لږ ډیفاین کو او څه بیسیک انفارمیشن په دې باره کې چې څه وي هغه وکړو هغې نه بعد به انشاءالله بیا په دې باندې په نیکسټ لیکچر کې په ډیټیل سره لکه کورل ډرا ان پیج او د ګرافیکس والا سایټ چې کوم دی او دا به مو چیړو او هغې سره سره ایم ایس آفیس چې کوم اپلیکیشنز دي او بیا به پروګرامینګ سایټ ته ځو او اټوکیټ او دغه 3D اسټوډیو مکس چې کوم دي هغې سایټ ته به هم سټیپ بای سټیپ انشاءالله انسټالیشن او بیا کمانډ بای کمانډ به وایو کایندلی تاسو چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ دومره ټایم نه اخلي ځکه زه نه سکپ کوم ریکارډینګ پسې اوس نشم سټاپ کولی 86% کمپلیټ شو کمپلیټ شو انسټال شو فینش اوکې دا خاصه هغه نوٹ راشي کنه چې دا په پاره کې هغه کومې بیسیک انفارمیشن دلته راکړي چې دا په فوټوشاپ سره ریډ می نوٹ ته نو دې کې خپل ها قصې لیکلې دي دې نه مونږه په کار ده چې دا مونږ وګورو الان ساتله دا کلوز کوم
او دا به هم کلوز کوم. Adobe Photoshop 7 زمونږ انسټال شو. ډیر ایزی آسان انسټالیشن دی. اوس په هغې په شانتي موږ څه کوو، د سټارټ لپاره تاسو دا وینډو لوګو کې جسټ کلیک کوئ نو سټارټ په راځي، یا په دې سټارټ بټن باندې کلیک کوئ. یو خبره ده خدای شارټکټ کې ده. او دلته زه لیکم Adobe Photoshop already دلته کرنٹ انسټالیشن د دې وشو پروت دی. imagery خو له الان ساتله نه ډسکس کوو. Adobe Photoshop رائټ کلیک او پین ټو ټاسک بار باندې چې بیا موږ څنګه چې کورل ډرا راوستې وه دیزي ته، دا کورل ډرا راوستې وه دغه شانتې Adobe Photoshop هم موږ دیزي ته ټاسک بار ته پین کړو. دلته پروت دی، سنګل کلیک کوو به اوپن شي. خو دا کلر سکیم وغیره به باره کې لږ بیا دا سپلیش سکرین به راشي Adobe Photoshop ته لږ ساعت لپاره یې خپله باندې ډساپیر شي بیا. او Adobe Photoshop structure چې کوم دی کنټینیو الان سات لږ دا له مونږه کلوز به کوو. یس اوکې. فرست ټایم دغه هم سټرکچر دی. فایل که تاسو اوپن کوئ چېرته یو پکچر یا څه داسې ډیسکټاپ نه لیټ سپوز څه پکچر کولاومه، مختلف پکچرز دي. که غواړئ چې تاسو د دې ایکسټرا لارج آیکن کوئ نو تاسو ته به د هغې لږ ویو هم ښکارېږي که نه، چې څه تاسو اوپن کول غواړئ د هغې، لکه دا زه اوپن کول غواړم یا داسې دا تصویر اوپن کول غواړم یا دا تصویر اوپن کول غواړم. مختلف پکچرز دي، تاسو چې کوم اوپن کول غواړئ نو موږ ته به ښکارېږي ویزیبل به هغه پکچر. Adobe Photoshop کې بیا دننه انټرنل خو ډېر شی کمانډ دي، لکه فار ایگزامپل دا کولن سټیمپ ما راواغستو اور الټ مې کلیک کو، دلته مې کلیک کو او غواړم چې په دې باندې دا پکچر د برش راټولو دپاره سکویر بریکټ کلوز هغه مې کلیک کو او دلته کې او تصویر دلته افیر شو. دغه شان که ستاسو دا دلته پکاري یا په دې ځای باندې پکاري نو اول خو هغې سره الټ کلیک او دلته بیا ډریګ کړئ دلته په دې طریقه باندې انشاءالله راتلونکي ټایم کې بیا اول موږ لوکیشن ځان ته ټارګټ کړو چې د دې نه زموږ سورس شو، دا زموږ ډیسټینیشن شو دې ځای کې. نو په دې طریقه باندې Adobe Photoshop چې کوم دی خو بیا موږ د دې سلیکټ ټول نه شروع کوو، داسې نمبر بای نمبر به په ډیټیل سره ټول وایو including menus and these options. دا آپشن به ورسره انکلوډ کوو چې یاره دا ځکه دا هم کورل ډرا په شان چینج کېږي به، که تاسو وګورئ دې ټایم کې یو شانتي دی، دې ټایم کې بل شانتي دی. سلیکشن کول غواړئ کوم سلیکشن کول غواړئ دا هم سلیکشن دی، دا سلایس ټول دی او داسې مختلف ټولز دي. نو دا به انشاءالله یو یو ټول په ترتیب سره په طریقه باندې سټپ بای سټپ وایو. ډیره مهرباني. نو نن خو دغه د Adobe Photoshop انسټالیشن او سلیکشن ایډیټینګ و پکې ایډیټینګ خو خیر داسې جسټ چې Adobe Photoshop موږ انسټال کو بیا مخکې انشاءالله راتلونکي کلاسز کې په دې باندې تاسو ته تفصیلا لیکچرې به در کومه کمانډ بای کمانډ او ټول ټولز چې کوم دي او بیا په هغې کې دننه پروفیشنل کار به هم موږ کوو. موږ خو اوس انشاءالله بیسک سټارټ اخیستی دی نو سټپ بای سټپ په داسې مخې ته ځو. چینل کایندلی سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیر کړئ. د کتو ډیره ډیره مننه. الله مو خوشحاله او آباد ساته. الله حافظ.